برپاس په شیشه باندې تاسو ګورئ پروگرام دردونه راحت شینواری سره مینوالو تاسو ته معلومه ده چې په دې پروگرام کې زه حسن باز سره ناسم او پنځو بچو پلار دی دی معذوره شوی دی او وخت په وخت مونږ دوله راځو او حال احوال یې اخلو الحمدلله زه 50,000 پیرې روپۍ مونږ کیش ورکړې وې او له 50 چرګې ورکړې وې او دې نه علاوه چې کوم مونږ ملګري هغو په مرسته مو دوله راشن هم راوړو هم په دې سلسله کې یو ځلې بیا د منی اخیلو جمرود له راغلي وو او مو سره یو شینواری دی میرداد خیل انډي کوتل سره یې تعلق دی او هغه ماله لږې پیسې راکړې وې تاسو ته لیدل شي چې 10,000 روپۍ یې ماله راکړې وې چې هغه حمید چې کوم ازغو میله تیراوال دی ازغو میله کې اوسي هغه نه غلا شوې وه مخکې هغو له مونږ یو ځلې 20,000 ورکړې وې راشن هم ورکړې وې او دا 10,000 روپۍ هغه امانت مونږ حمید تیراوال له ورکړو او دا 10,000 روپۍ چې دي دا ما حسن باز لره وړي په دې غرض چې دا ماشومان له اختر له شي واخلي حسن باز دا واخله دا واخله او څنګه یې سیاته څنګه شو لکه دعا وکړه تکړه شه دوستانو دا حسن بازر ته دعا کوي په خپل جبه باندې په خپل فیلینګس باندې او الله پروردګار دې وکړه چې د رنځور بیمار په برکته تاسو دا خیرات او صدقات او دام قبول شي او موږ له ملا توفیق ورکا نور دا واړې الحمدلله خوشاله ای رایله څنګه ای خی کنه ټیک ټاکی برسلا ور برشه ته وتلې وی الته مې ورکه بوسلا یو ورکه بوسلا او څه ولا وانه خستو پلار به خشی ان شاء الله ښه او ځان له بشای نه په وخت له اختر مختر دوستانو بس غرض او مقصد دا و چې ستاسو امانتونه موږ را ورسول الحمدلله دې فیملی سره دا لیدل شي تاسو پورا چې کم 10,000 روپۍ دای 50 مخکې ورکړي 50 مولا چرګې ورکړي او سره راشن ورکړلو دویم خبره دا چې مونږ فالو په دې اخلو چې یو تاسو ته پته ولګي چې تاسو امانت ورسېده او بل حال احوال معلوم شي الحمدلله چې کم حسن باز د منی اخیل دوله مولا زر نور را ورسولې او تاسو ته لیدل شي حمید هغه ته هم پیسې راورسېدې دعا مې امرته وکړه او انشاءالله چې خیبر پاس دا مشن به جاری وي انسانیت رپورټنګ مشن به جاری وي روژه وي که بوزه وي او که کوجه وي او که عامې ورځې وي او که لاکډاون وي او کوشش کوو چې چرته هم ضرورتمند دي چې په دې غرض رپورټ کړو چې الله پاک موږ له موقع راکا او ثواب وګټو او دوی په ژوند کې تبدیلي راشي ښه وخت درته غواړم د الله په امان.